بل دلتا زی او بل میسج ورکوم چې بده کې تاسو هر قسمه خرید او فروخت بدی کی بند کړئ، ځکه چې بیا به د نقصان ذمہ دار تاسو پخپلې چې څوک دا کار کوي. بلکمه لینڈ مافیا دا غوی ته مونږ ډایرکټلی دا وایو چې تاسو د دې زینه زر تر زر وځي، په صورت دیگر به بیا سخترین قانوني کاروایی تاسو خلاف کیږي چې کم لینڈ مافیا دلته ځمکه لاندې کړې ده. دا سه تقریبا 3800 کانال زمکه دا د پ کاغذاتو کې د حکومت پاکستان زمکه د سټیټ لینڈ دی. د باندې چې سونه خرڅ شوی دی، غستون شوی دی، دا ټول غیر قانوني دی. په دې کې داسې خلک لینڈ مافیا را ننوتې، دا ډېر چې هغوی ناجایز طریقې سره دلته په ځمکه باندې قبضه کړې ده. کې سب پسې خو موږ مراسلیم کړي دي، هغه مفروران دي. اجی کتن کو دا وخت کې ز په سروبي کې علاقې باندې موجود ما چې دلته کې زموږ سره تاسو ګوري تحصیلدار سیب راغلي دي، اے سی سیب راغلي دي، او پورا کابینه راغلي ده. په دی وجه راغلي ده چې دلته کې 4000 چې کم دی کنال زمين چې کم دی دا په دی وخت کې د سرکار وا چې کومه دی وخت کې د دې چې کم ریاش پذیرو هغه په دې باندې قبضه کړی و، دا هغه سره وا. اوس اے سی سیب او تحصیلدار سیب راغلي دي، په دې ټول جائیداد باندې چې کم دی هغه خپل بوډونه لګي، او دا هغه سره به اوسو خبرې کوو. زموږ سره اوسه آزاد و نیوز سره اوسه. دا سه تقریبا 3800 کانال زمکه دا په کاغذاتو کې د حکومت پاکستان زمکه د سټیټ لینڈ دی، او په دې باندې دا پلان دی، پروجیکټ دی چې دا زمکه به اګریکلچر ډپارټمنټ ته حواله کیږي. بیا به په دې باندې په لارج سکیل باندې یو اګریکلچرل پروجیکټ سٹارټ کیږي چې دا غي انشاءالله د دې عوامو ته د کاټلنګ خلکو ته ډېره غټه فائده ای. دلته به کلټیویشن کیږي، دلته به فروټس لګي، او د دې زمکه نن پوزیشن مونږ لو دا به اګریکلچر ډپارټمنټ انشاءالله ولکو. سر تاسو وایي چې په دې کې په دې زمکه باندې ډیرو خلکو خرڅ کړي، ډیرو خلکو اغستون کړي دي، اغه خلکو ته سوې سر مسمې سجدي دې باندې چې سونه خرڅ شوی دی، اغستون شوی دی، دا ټول غیر قانوني دی. په دې کې داسې خلک لینڈ مافیا را ننوتې، دا ډېر چې غوي ناجایز طریقې سره دلته په ځمکه باندې قبضه کړي دی. کې سب پسې خو موږ مراسلیم کړي دي، هغه مفروران دي، او هغوی دلته ایون عوامو کې یو اشتعال پیدا کولو کوشش هم کړی دی. هغوی چې ګیر شو نو انشاءالله هغوی سره به قانوني کاروایی کیږي. باقي چې دلته کم چا ساغستی دي یا خرڅ کړي دي، مونږ د دې فورم په تحت دوی ته دا معلومات ورکوو چې آئنده لپاره تاسو دې کې هر قسم خرید و فروخت بند کړئ، ځکه چې دا د سرکار ملکیت دی، دا سرکاري ځمکه ده، او چې څه شوي دي نو هغه غیر قانوني شوي. او سره دا کوم خلکو سره چې دا ځمکه وا، دا دومره موده، دا دومره وخت نه دا ځمکه دوی سره وا، آیا په دوی هم تاسو فاین دی؟ اصولاً هدا سی دا چې دوی 60-70 سال په دې باندې ناجایزه قبضه وا، د دې نه د دوی ریکوري کېدای شي. چې مونږ وغواړو نو سرکاري طریقه کار مطابق د دې نه د دوی ریکوري هم کېدای شي، خو په دې باندې به بیا مونږ مخکې د مشرانو نه ډایرکشن زلو چې صحیح هدایت مونږ ته راځي به بیا امپلیمنټ کوو. صحیح شو جړې رمنه جی کتون کو دم سره تحصیلدار صاحب مولا لري. تحصیلدار صاحب السلام علیکم. السلام علیکم. ګوره دې کې څنګه چې مونږ مشر د ایس سی بغا هم تاسو ته بیان وکړو چې دا سرکار دولت مدار زمکه ده. پدې کې د خلکو پسې دې کې ګرداوري کې ځمکه وي، خو خلکو پدې کې غلط طریقې سره ایلیګل طریقې سره فروخت کړی دی. چې هر چا کړی دی په هر څه طریقه باندې کړی دی، خو هغه لکه
ریوینیو ریکارڈ باندې دی کیس هم بیللی دی او په دې کې های کورټ یو فیصله کړې ده چې دا ځمکه چې دا پروف شوې ده چې دا د سرکار دولت مدار ده. نو دا زموږ د ډپارټمنټ هم یو اتارټي ده، یو فرض دی چې موږ خپل دا ځمکې تپوس وکړو، هغه ځمکه واپس حکومت لړ شي او دې نه د خلکو ته لکه د قاتلنګ عوامو ته څه فایده نه وه. اوس بچې دی نو دی پراپر یو فائدہ چې نو کاټلنګ عوامو ته شي، خلک بدل د زمینداری لپاره هم راتلی شي، په پراپر طریقې باندې به راځي، په اجاره راځي او که د هغوی سه اګریمنټ کول غواړي نو هغې به یو پراپر یو مسند طریقه وي. د نه مخکې چې کوم د کسانو چان اغستې ده، قبضه کړې ده، د ابا و اجداد د طرف نه ده، نو زمونږ حد تر وسه کوشش دا و چې هغوی کمپنسیټ شي په دې طریقه باندې چې هغوی ته د هغې په اګریمنټ باندې ملاو شي او کوشش به ولا کوم. خو چونکې د بره نه چې کوم څنګه اپروف شوی سیزونه دي نو ابا کشان دې چلو، نو په دې کې زمونږ طرف نه خو دغه ټولو خلکو ته دغه دی چې لکه اوس مونږ ته اطلاع شوی په دې تېر هفته کې مو دلته دی د پوزیشن د نه اغستلو لپاره احتجاج کوو، بل طرف ته د څلور پارټیانو پکې خرڅ شروع کړو او هغه مونږ ته رپورټ شو نو مونږ هغې کې هم ډېر زیات تیزی سره کار وکړو چې بوی لکه خپل ریوینیو سټاف هم پوهېږه چې څنګه که څوک داسې خرڅ مرڅ خبر وکړي نو هغه سټاف کې کسان پوه کوي، مشتری پوه کوي چې بوی لکه داسې ځمکه مه اخلئ ولې چې دا ځمکه غیر قانوني خرڅېږي او د دې صحیح حیثیت به نه وي. نو لہٰذا د عوامو په فائدہ کې دی او که اگریکلچر دلته به راځي نو کاټلنګ به یو نوم پیدا کیږي، صرف په پاکستان کې نه، په کے پی کے کې نه، انټرنیشنلی به انشاءالله د نوم پیدا کیږي او د دې ځای نه به خلکو ته ډېر غټه فائدہ رسی او خاص طور باندې د کاټلنګ عوامو ته. د دې ځای کې چې کم خلک پاتې کیږي نو هغه ایلیګل پاتې کیږي که مخکې ابا اجداد نه ګرداوری په طور باندې راغلي دي او کارونه کړي دي نو هغوی به انشاءالله کمپنسیټ کیږي. په دې کې داسې وعده لري چې لکه انشاءالله سی به کیږي، څه مسئله به نه صاحب شوړې منه ستاسو نه یو کوشچن بلکو دلته کې ډېر داسې ځایونه دي چې هغه دغه شانتي په انلیګل طریقه باندې د خلکو سره دي، دلته چې کم قبضه مافیا دي یا دلته چې کم قبضه هغوی سره د ډېر وخت نه پراته دي، د هغې کې هم سر تاسو خپل رول ادا کوئ؟ بالکل، په کاټلنګ کې چې سونه سټیټ لینډ دی د هغه ټولو ریکوري به مونږ کوو چې چرته چا یو مرلم لاندې کړې ده، نیمه مرلم لاندې کړې د ریاست ځمکه ده، انشاءالله به مونږ ریکور کوو او به حکومت ته ځي او د حکومت ته چې کم ځمکه لاړه شي دای فائده به انډایرکټلی یا ډایرکټلی بیا عوامو ته ځي. بس سر اخیره کې دغه خلکو ته په خپل ژبه کې یو میسج ورکړي دې خلکو ته، زما دا میسج دی چې یو خو د کاټلنګ عوامو ته جنرلی زما دا میسج دی چې دا پروجیکټ که دلته انشاءالله مونږ سکسسفلی کامیاب طریقے سره امپلیمنٹ کو نو دا د کاټلنګ د عوامو په مفاد کې به انشاءالله ډیر زیات بهتر ثابت شي او د دې به ټوله فائده چې لري د کاټلنګ خلکو ته ځي. بل دلته زه یو بل میسج ورکوم چې به دې کې تاسو هر قسمه خرید و فروخت به دې کې بند کړئ، ځکه چې بیا به د نقصان ذمہ دار تاسو په خپل یې چې څوک دا کار کوي. بلکې لینډ مافیا دا هغوی ته مونږ ډایرکټلی دا وایو چې تاسو د دې زینا زر تر زره وځئ، بصورت دیگر به بیا سخترین قانوني کاروایی تاسو خلاف کیږي چې لینډ مافیا دلته ځمکه لاندې کړې ده او انشاءالله د عوامو ځمکه د عوامو په کار به راځي، د دې علاقې د خلکو په کار به راځي او ټوله فائده به عوامو ته وي. شوډیر منه اجي کتونکو دا اے سی صاحب تحصیلدار صاحب دا خبرې تر تاسو اور دي کتونکو دا وخت کې په سلوبي باندې موجود دي د ځمکم تاسو تخیو، خو بهرحال د اے سی صاحب او د تحصیلدار صاحب دغه وارننګ دغه لینډ مافیا ته چې تاسو کچري داسي قسم حرکتونه کوئ دا غینه باز راشي، ځکه چې اے سی ته الله صاحب چې کوم دی اوس بالکل راوته دي میدان ته او هغه چې سومرم دلته کې دغه شانتي ځمکې دي هغه به ټولې هغه بار روباسي کمی چې د خلکو سره ناجیز قبضې دي. بل طرف ته هغوی دا میسج ورکو د دې ځای عوام ته چې که تاسو انلیګل ځمکې اخلئ نو دا ما اخلئ، ځکه چې دا بالکل انلیګل دي او دا به ستاسو پیسې ضایع کیږي. تر بل پروګرام پورې ملک سلطان لور کی اجازت، د الله پامان.